د تقدیر مخکې تدبیر د شګو بنده دریاب هیڅ کله په شګو نه بندي کد اور سپینو قلا لزان تاو کړې د اجل مر مې حمل تا برسي خلفل شو لیمانونا چې چاته خویلی نشي د هغې خولې نه بغل چې بهتر ګڼمه نه د وطن نه ایمان غم خوري هر سړی زور وی پیسې پیدا کوي نه چې په خوله مکې نه بیدار شه تر وطن زار شه چې یادګار دې پاتې سي نه مرګی خو حق اخر به مړ شي خو داسې مړ شه چې ژوندي دې یادوي نه هر مجلس کی بیادیگی لکه رحمان چی ملایان تل یادوینا یا ملنگ جان سے یا خوشحال شا چی پختان دی پنام فخر کوینا کمیلیونر د زمانی شی هر څه بفات شي تریوړي بتشلا سنا راځه وطن ته خدمت وکړه چې پښتانه دي په مصرو کې یادوینا د مجبورۍ مې وطن پرېښود لکه کوچی هره میاشت مې نه بدلومه ته د وطن یخې اوبه څښې پنجاب ګرمۍ پوټو کې بیلوینا هغو چې سر په وطن ورکړو نن بچیان کوڅو کې خیر ټولوینا ډېر دې مجبور کړم قسمته هلته دې راوستم چې نه ورته راتلمه وطن کی بل کاروبار نشتا د محلونو جنازې حیدرو لوړما تر څو به دا د غم جګړې وي څو به په مونږ خارجیان لوبې کوي نه خدای دې په دې کې مرګی ستړی چا چې زمونږ په خلکو وتپل جنګونه یو خوا د غم مرمۍ راوري خوا بچان د کابل خیر ټولوینا تل به پر کور میلمانه ناست وه او نن هغه خلک خپله خیر ټولوینا داسې بې رحمه زمانه شوه یا ورته ژاړې بلې کور تالا کوینا
پنځه شپږ کوره خو پرېږده داسې زوی مړې شته ښارونه لوټوینه سهار نفل وظیفه ده سهار دی نفل وظیفه کړو په ماښامې بي لوټول پردي کورونه داسې زمونږ بړستنې یوړې فقط چې زه د بابا قرضداره ومه پخوا به غلو په شپه کې غلا کړه اوس په رڼا ورځ لوټوي د بل مالونه او پردي سل کوره یې وران کړو ځان ته بلډینګ جوړ کړو اوس ژوند پکې کوینه قلم مې بیا ګوتو کې واخیست زړه او ماغزه مې ګډ په جوش راغلی دینه کابل یاره جاپانی سوې آی په نیمه پوشه بیا دې نور رسوا کوو